Wadruno Yola Salir Zara Kam Janto Kamo Perambarano Kred Barer that born Audari O Sahaban Audari O Leo Audin the Pakano Halko Tarika Darina Alawa Am Musalmanano Kiwadara Awand The Musalmanano Alawa The حيوانات to Kim Budune Hewana Tampayo Tabita Kada Hodena Rino Zanane Ozeke Ozan La Jungur of Jala Ogar Jule Oda Wada Talokat Kaima Yohde Aina Nasala Olat Pedake Hewana to Kim Budune In Sanano Kim Budune Kafirano Kim Budune A Musalmanano Kim Budune خدا نور خلق چی ودونه کئی پا یو فکره کئی او مسلمان چی وعده کئی زان لیا زوی لیا رول لیا نو دی با دو خبر و تخیال کئی دا نور خلق صرف دا حیوانی تقاضو پا مطابق کئی شیر دا نارینا جن بغیر دا زنانا نپورا کیگی او زنانا پا دیر و خبر و کنارینا تا محتاج دا اگا حیوانی تقاضیوی داغی پورا کولو دا پارا وادو کی مسلمان چی وادو کی دی باوی دام یا مقصد دے ضرورتم پورا کولی و دا دین علاوه یا دویم مقصد دے او دا زلکی راو رہ تاسو اگا دا چیز زان لوادو کم یا رون لہ یا دی بچی لہ نو دا دا یو لاک سلیلی تنظرو پیغمبران سنت دا کون واو چو دی طولو پیغمبران یو کار کردی نا بسم را لوی سنتی چیزا موخ کل پیغمبر یو کار کردی نا آیت سنت پوی نو چی یو لاک سلیلی زرو پیغمبرانو کردی نا خود دا طولو نزیاد سنت شو نو تبا پکینیت دا سنتو ادا کول که اگر نور حیوانی تقاضی پا خپلا پورا کی گی سلی چی می قالی 5000 روپے وانی او بسارا والا برابر ای او شوطن والا کری او موگی والا ٹکوئی او اخور والا جوڑی او زل والا تیار ای نو دی با دی می خاکی دانیت کی چی من کرا سوٹی دیروشی او گونگوٹا جوڑکو سوٹی خو پا خپلا کئی او کچی سمرا گیا اور کے سوٹی بکئی دیکھ لی تو جوڑا ہوئے سپیا کی تو جوڑا ہوئے اولویا گونگٹا باتی جوڑا شی اگر با پخ پلا را دی تو پکینیت دا پایو کے دا مستو با کے چیزا خوش آلے زمان بال بچ خوش آلے آمون کا رداس دیلو شی دقا شان چی وعدہ کہوئے انیت پکی دا کہوئے چی دا دا یو لاک سلیدی تو زرو زیادو کم پیغمبران سنت دیو زدہ سنت دا کن واو نو خدای پاک اگر وعدہ باندھے چھے سمرہ خرچ کروے دوڑے ورکوے جامعے پی کروے ملمانہ راولے دا ٹھول بر تا خدای پا عبادت کی ساوے چھے مطلب او مدعا دا سڑی خدای وی ناس والاڑوی ہماوارا عبادت وی کہ پا دو خب دما عمر فم حاجی دے چاچے کڑے دما کی پلورنیت وی سڑی دا حج پنیت باندھے دا کو روزی نو کہ دروازی سر مڑ شنم دے حاجی دے نو دا قشان چی پا وعدہ کی نیت دا سنت ہوئی نو دا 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 طول وعدہ و خوراک و سکاک و مند و ترانڈ دا طول خودے پا عبادت قبل ہے او چی نیت تی دا سنت ہو کنو لار پا خپلا جوڑا شوا پاتلے دا سی شو انجن دا سی چی انجن ٹک روانی خو پاتلے مر پسی ٹک روانی نو پا خپلا با دا پیغمبرانو پا طریقہ کی نبا پکی ڈزی نبا پکی ڈنگ سرنائی نبا پکی نور بدماشے وی لیکن چی تو خود پیغمبرانو سنتا دا کولوانے او دا پیغمبرانو پا سنتا کفو دم توب نی نگڑی دل وی نبدماشے وی دانیت پکی ویرو زمان دی علاقو کن علاوہ بارم عجیبہ رواجون ہے زا فرقی تا تلیم نو علتے والا قدر مسلمانان دی پکی دیر و مسلمانان پلکور کی ودونکے
نو دا غوی دا طریقه دا چی دا پینلسه مشپومه بانده نکات داری نو دا ناری نبوزی بارداسه پا گتا بکین اسپومه تا مخی خپل مرگری ور تا نره ولا ره دا اگه طرف آغا جینه مرش چنگالا آغا تا خپل مرگری ولا ره نو دی سریل ورشی پا خپو ور تا پروسی ور تاوی زما دا نم دی دامه دا پلان نم دی دامه دا مور نم دی ز پا سر گنجیم پا مخ تا پلی پا بدن برگیم پا خپو شلی چیزان کسی عیبو نوی اگه بوی زستال آئی قنیم خو ما با قبله نو دا مولا بادر چیزی تیت کلم مخیو خواهواری نو آگوار پا دی بل طرف مخشو شمینت ور تشورو بیتی پا دی بل طرف مخواری بیتی سر داسی که آگا خدا والا سر راح کتا که او دلان دینا ور تا گوه نو آخر دا خدا پا جڑاش چی تما نا قبله ززان مجنب شکه با پزان نولی خاره با پزان نولی آخر که چی سری دا یقین ناشی چی ده دی خود نور دم نشتا آده منت پروک نباز زمی ما قبول کرد نو خدا پا خنداش اخپل مرگور را لارش آده مولا بادر را روانش بی ولی جماعت که نکه او تاوی ماوی تا چو نکه پا خپل او تاوی دا چاره باید یو شانتی زمون دی پختانو که پتر نگی چی دل تشتاو کنه چه خسته نکی بو خوب سلتا ختم شد دا نا دوله خواهند پکت کی نه او جامعه و او دیو خلق یو چه تایی رو چه تایی رو چه تایی رو چه تایی خواهند دا نا او رواید الگه که کتو چه تول سخ عزت پی نو تایی و سڑی پا اجرا که ملاستی تا پی کتو چه تکی جتا درسکی او بیدا خد مرپور خان بی سڑی خختگ اخکاری پردوغا خکار خو عقل سڑی تا هدایت نشکوره چه سو پوری دا پیغمبر لمن نینی ولی دا رواجو نای رواجو نای مپریده تم دا تا پوس که چیز مخکل پیغمبر او اصحابان او دخده دوستان و اولیاء و دون پسینگ طریقه کوی اغا طریقه چی اختیار که دا رواده انجام دا خوشحاله وی بچی خدای نیکان ورکی دا خد خواهن تعلق برابر کی او چه بدماشه پا کیوشی دمتو پا کیوشی قسم دی اگر جگڑی پا کی رستو پیخی کی اولاد خراب او دا انج دا خد خواهن سر نلگی او دا خواهن دا خد سر زکا بنیاد غلط کی خودش شوید نو خدای زمون دی برادران دا ودونا دا سنت مطابق رو کرده خرم بیواده نا آدم علیہ السلام کرده که آدم علیہ السلام وعده نوی کرده نمونگ باوی آدم علیہ السلام خدای پاک چی پیدا کرو یو ملیکه ده ترمیدی شریف حدیث ده جبریل علیہ السلام دا آغنم ده نا غدیر الوی ملیکه ده دم را عظیم مخلوق نشت لکه دا آغنم را آج وزار خوری کن آسمان پنا کرده شپک سوا وزاری دی بخملی شنی نو خدای قطوی دا دی دا دی زمکی دا مخنا یا موٹی خور را جوا که نو دا اگه موٹی بسی موٹی دا زمکی نا دا خور را جوا که نو عرفات مخی تا یا خورد تا چو تا دی خدای خوی ای تا وادی نمیرا وی نا خورد که خورا که خورد بی نور ملیکی خدای را ولی گلی بیدا خوشتا که او با پکی واچه خوشتا شو با پکی واچه لشو دیر مده لحه پرتاو بی خدا نور ملیکی رو لیگلی او دا انسان سیره وردو خودلا بیدا قشان شکن جوڑ که شپیتو گزه او گود او او گزه پلنو آدم علیه سلام دی پس ما کسلی جوڑ که خطا ما خوبی او چشو دی طول مرحلو تا خدای پاک اشاره که ولی خدا خل انسان من تین لازم هم ده او کل فخار بید دیگر جوڑ دا شیطان سرکوز بران دی سپیمو تا بینه نوات دا وگ نبیره وات وگ نبینه نوات بل جای نبیره وات دا بید دا خواجی بشی دی درد دی درد خوچ ملیکو بانده خدای پاک پا دم را احتمال دا جوڑ که خدا خسو که زد پند مخلوق نالمی که خسر که بغض پیدا شد
وی کدا پیدا شو او پا ما بادشاہ شو خوزی حکم نمانم دا مانا بلوی سوکی او کزا پی بادشاہ شو من ازا بے سرمنو باسم دا سوچی زرکی را چکل خدای غستو جم دیکی نمالیکی را را نروح پکی پکو نو دا سر جم دیش وخش بدن رو رو وخا کیده وخا کیده نو دی سپینو دی پندو پوری چی وخشو نو دیکی ناستا ملیکی ورطوی سمارو دی آیات کی دیت اشانه دا خلق الانسان من عجل منی آدم تلوار جن پیدا نو خپیم وخشو نو کی ناست دوارا غٹ سڑو داسی اکرتل لکه سڑی چی راویخش انتو شی اکر ملیکی ورطوی الحمدللہ ہوئے تاسم الحمدللہ ہوئے ناغی ورطوی ارحمک اللہ ویچی انتو شیو کی یو یادوا الحمدللہ دادا من دخکل پیغمبر تعلیمات داوالی وائی دی انتو شی سر خدا پاک انسان تدری نعمت ورکی نو دیو پاک دریو نعمت و شکر ادا کی دا خدا پاک اول دا چی دا انتوشی پا آسانو کده مراکی انخطی وی لکه دا سڑی اٹکی چون خلی نسترگی بیارو تیوی بیم دا چی دا انتوشی وقت که مخ روانش سترگی روانشی پوزا روانشی قلی روانشی کده ام دا سی پا تشیو وی روان بی جاو لکه دا فالج والا دا سڑی دا خو خدای روانشی وی مخ بیارا گون کی نتبوی الحمدللہ دریم دی دماغ کی گیس ویا گیس وزی پاسارا او دد دا دماغ سے حت علامش لیوانے سڑے یو انٹوشی او دونکے دا چاچ دماغ خراب دا نزلی او دا زکام آگا کئی خدا ناسا پی انٹوشی چی دانکے ناغ انٹوشیو کو ملیکی ورطوی الحمدللہ ہوایا تا سو دا بایادی کرا دا بایا خا دا منگ ملیانے نوینو عام خلق بسو نسوارا چیخو الحمدللہ نو بے ملیکی ناستی وی دوار شفدوی سلام ماچا وی سنگا پی ہوئے میداسی ہوئے السلام علیکم ورحمت اللہ ناغی ورطوی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکات وی زدہ استادا نسل سلام شو تر قیامت پورے دا ہر قوم کی سلامی سوکو انگریزان میں گوڈ مارننگ گوڈ نائٹ او اندوانوی جے رام جی سکان پخپل جب کی یہودیان خوزمون پا جب کی چکم سلام دے قسم دے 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 لوی خکل مطلب دا دا سلامت یا دا امن پیغام دے یا ملتا کہ دا اب سڑی سری استعمال کہ دا ڈاکی بنوی نے دا غلا و بدماشان بنوی رہ کچی دا سپو پشان ملچ او انجام خراب دنیا خراب و آخرت نو دا دا سلامتیا آو دا امن پیغام بے جنت تخدے بوتے جنت زمان واتے کی مقصد دنور خبر درتنو جنت کی بگر جید خوری نوی لی دلے زان لے بگر جید ملیکی بی لی دلے خدا غی جنس جدو دا دا جدو دیوس پا دین پینگی چیز خو ناری نیم او مالا خدا پکار پنی دی ناری نو دے نوی عورت دونے دلان نبلاست نو جنت کی خوب نی خود بانے دا سی پرکالی رالا چھو دکین دا سی وغالا خودے پم دد دا پختین یا خشتخ دا پیدا کرے دی پیارو پینشو دا سی خشتا چیزا منگا عالمان وی چی سمر دنیا کی خشتا تیری قضی تیری شوی دی یا اس دی یا تر قیامت پر راتلوم کی دی دا غطولو نا دا ہوا بی بی خیز دیات تو ناستا دا نا دا انسان ناری نا چی خزی تبان خواخ دا دا خزی سڑی خواخ دا نو دوارے ور تلاس کولی جان تیرا نیز دی بولا چی دا خوشتا شید ملیکی رالوی نا ستا صبح نکا کی نو بینور ملیکی رالوی نو در یاد صالحین یا شرح دلیل فالحین ایو کتاب دے مدائی و ظہور اگی کلکی چی ملیکی رالے
او ددوارو نکیو تڑلا او پا مهر کی پا زمون پا خکول پیغمبر لس کرت درود شریح مقرر سمرا سان مهر پیسی میسی خنر ویزا نخده ورتوائی ویا آدم اسکن انت و زوجو کل جنہ یا آدم تو سے گوستاناوی و پتا سر پا جنت کیو سیگی و کلا من ہارا غدن حیث شیط مار او چی کم جے کم خوخی خوراک کوئی ندر باندے پا بندیشتا و نیساب کتاب شتا خدا قیو بوٹی دا منیز دیکی و لا تقربا آدی شجانتا فتکونا من اللہ دوارو سیدل دشپگنی مشلو کار پا اندازہ دوارا پا جنت کیو سیدل ٹوڑ انسانی و زنانوال خبر بے کولے خو جنت کی اولاد نکی آلتا متیازی نشتا نطفہ نشتا ہوا با دسلین خارجی کی خوشبویا لکہ دا گرمی پشا نا اولادی نو زمانگ دا عالمان ویلتے والے اسی پیدا کرنی دا زبکی دا پارا دے اسی بی آدم علیہ السلام تا جنت با اونا بنگلے نظام قائے دا دنیا کی چسی وی نہیں دا ٹول خود آدم علیہ السلام تا دماغ کیا چھولی لیکن دیب دنیا بعد ہے خود وی وعلم آدم الاسماء کلها ٹول سیزون نمون علوم ور تخد خود آغا بی بی تے دا کور دا سنبالی چل دا کٹ پوزکی دا تاخونو دا المارو دا لوخ و لرگو دا کٹوے آغا دا سمسے پوری ٹول چلو نا خود ہوا بی بی تو خود نو چی دوارا خط تجربه شو او ٹرین شو نو خده دنیا تا یو بٹی والا بانک ورا نو کتا سرندیب دلانه ده اندوستان یو ایساو اسو مستقل ملت سیلون آل تا یو غرد غرد پاس ده قدم نخار شپک فوت اگد وگ زوگود قدم خوڑه ور تا خطلی نو دا مسلمانانم ورخیجی یهودیانم ایسایانم مسلمانان یهودیان عیسایان آدم علیہ السلام منی دوی دا دا غد قدم نخان او اندوان وی دا زمان دا گتم بد دا قدم نخان او دا اندوان و خبر دروغ معلومی گی دیکن گتم بد شکل مجسم پا پی خبر جائب گر کمشتا ایزا ناون و تایم مکاوی دا دست شید دا خراوات و شیارش خب پختون ستا ولی پختون دا خرلکیت چی دین پکینی اچھے سو کوئی پختون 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 جویں پختون دا خر لکے پا دین سالی خیاری گی پختو سی نا خو کوستانی خپل جب ہوئی غرسانی خپل جب ہوئی قبائلی خپل جب ہوئی نا پا جب فخر کور خو سشینا نا نا پا کردار پا فخر کے چی غیرت در کی دین در کی اخلاق در کی حیاء در کی اگا پختون دی تشت خر پختون غنی چی نسوار واجی یا مردان جنگی یا دزی گئی نو آدم علیہ السلام پا آن خدم ام کو کتا نو دا گتم بود خبر غلطا دیکھا گتم بود پا خپلت بگا زنو نو چی او سڑید بگا زنی دا اگا خپت بگا زرات تیشی او آدم علیہ السلام شپیتا گزا نشپیت گز قدم سرد و گز قدم مناسب دی او حوا بی بی جده کی رو کشو دوالا دا عرفات پا دیره کی او دیره دا جمال رحمت ورطا وی او پاگی او نخلا نو خلقوی دا غده یو دیشی بیلان عراق طرف تا سبک او خالی با عراق یو علاقه دا موسلا می دوی علت یو غرد جودی غرد قرآن شریف کی دولہ سما پارا کرا گلا دا جودی قر پلا من کے گاڑو آون کو او چسما کی تران نبی اولاد شوروش مکو دا وعدن نوی نمون بکم دے بے نور سوکنو او خدای پاکتا سے نظام جوڑ کرو دمر طاقت ور کرو بی بی لہو آگلا چھے روزانہ بے اولاد کی دا او دو دو با کی دا لالک او جینے ان دی الک لبے آگا جنے کونا اوہاں گا الک لبے دا جنے ورد رنبی جنگم پس مختز مکی دا وادو پسر جوئے دے اوش پنگم اپارا کے بیان تھے
وطلع عليهم نباب نياد وبالحق اسقربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم تقبل من الآخر قال لا أقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين تلوية قصرة فآدم عليه السلام وذكر بي خريد نوح عليه السلام وغدت إشارة كرد خزي كافرة وضرب الله مثل الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فقانتاهما فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخل النار مع الداخلين بي خريد إبراهيم عليه السلام ده وغاد ذكر إبراهيم عليه السلام عراق كتير شمد عراق يو على قلعة بابل وي استاقين نقشتا وخار نشتا نمرود سره مقابلة شمد تاس بوري دلي بيتي تلي دي يو على قيت التكي دترو سيدم دترلو سره نكاو تلال داغين موسارا ديوادوك او داغ عراق دروت میاد کی سڑی شام تے چیزینو مخیتے او دریاب دے فرات وارتا ہوئے پاگی پونے مات او دا شام آخری خار زغرتا تلیم دے علاقو تے ترکو سر متصلہ خار دے حلب وارتا ہوئے حلب کیو سیدھا نالتے او قلا دا قلا کی دا کور نخی دوسا بسیف الدولی قلا بید حلب نراغی دمشق بنیاد ابراہیم علیہ السلام قیر او دا زوی پا نمی زوی بیرست شوید بیراغ فلسطین تا فلسطین دا شام و مصر میں اس کے علاقہ دا نوالتے او خار دے اغیطا حبرون و یہودیان او مسلمانان ورطا الخلیل وے زپا کی پاتے شوید خود یہودو دا خبزین مخیوس پا کی یہود دے مسلمانان مشتاقو قبضا پی دا یہودو دا نو دا بی بی و او دیو نو مصر تا تبلیغ پا سلسلہ کی روانش خو پا خواہ خو وار وار کلی نو پا کلی واران او دا غیب بادشاو لکہ دا سوات او دا دیر بادشاہی وی وڑی وڑی اگا ظالم حاکم سوکے کی بسڑی مقرر کرو وی چپا دی لارا سوک رازی او خشتا خزای نو مالا بیتی روانے چھے ابراہیم علیہ السلام و بی بی پوارا لے اس ابراہیم علیہ السلام تا پتہ نو چھے دا ظالم دا کار کر بس ارحا دے پچھونے چونگی کی سوکی داران ورتوئے تصبرو کمون بادشاہ تا رپورٹ اخپل بادشاہ یا ملک یا مشر توارن ویسیب دا دے شام دا طرف یا جوڑا را غلی دا سڑیم بی اندازی خکولے دے او ناغی ورس خزا ورس انا دا غم دیر اخکولی را ہر پیغمبر دیر اخکولی پیغمبر تور نی رن نی تپلی نی گن نی چانا نی گنجی نی دا ظاہری ابنو نم پاکی او دا باطنی نم او بی بیانی مل خدا اخکولی ورکلی دی اتویبات لی طویبین و طویبون لی طویبات اولائک مبرعون مما یقولون لهم مغفرت و رزق کریم اب بادشاہ ورتوئی دو دا سڑی نا تا پوسکی چی دا دے خز دا کسوک کہ خز اینو سڑی مڑکی و مالا راوانے چکہ دا آگا قیدہ دا چی دا خز قاون دینو آگا خز کی گی نا او کروری بھی پلاری بھی مامے بھی نمبس آگا پریدے و مالا تے خز راوانے چی واپس را لے ابراہیم علیہ السلام پی پیشو چی دوی خدا رے واجدہ دے ظالم ناس پیان دتا ویداد سکتا دا خدا سی در سارا ندی ورطا ویداد میں خور دا اغیتا پخپل جبا کیوئی دی وقت کی زود تا مسلمانانی پا مختز بکی او مسلمانان ترون لون خوین دیتی او دا ترون لون ایم نو کتانا تا پوسو کی نو تم ورطا دا کشانوئی چی دا میں رو دی ای خبست دلتا یا دا بادشاہ لبوزو بادشاہ لے چھے بوت لگا دا دی خیشتے وقت الحیرام شا وی دو زمان خاصی خلوت خانے تے بوز دا آگا چھے خپل خاصی کمرہ واغی تے بوز دا زنانا ما دی سکولی شا دا ظالم مارا گئے پا بد ارادے اگی تلاسکو رے
هغه یو درې کسې یو دوه رکاته لمونځ کوو. دا یاد درې ګوره چې چرته در باندې تکلیف راشي دوه رکاته لمونځ کوې خدای ته باباګان مه لړزوې. پیر بابا غوث اعظم او یولسمې بابا دا ته نه ستا نه خبر دی نه تا ته خیر شر در رسولی شي. خدای ته به زاری کوې چې خدای تا ویني او خیر او شر دې د هغه په لاس کې دی په قدرت کې. کوم سړي به ډېره خله دې زر چار دام وکړه او دوه رکعته نیت یې وتل. وی خدایه که بغیر د خاون نه ما تر اوسه پورې د چا لاس نه را رسېدلی نو فلا تسلط علی هذا الکافر چې د دې کافر لاس ما تر اونه رسي. نو چې ورنږدې کېده چې درم سې را پرېوت پریوت اللہ تی شورو کی لکھ دے پیریانی دی بی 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 جوڑی دا مردار مری حکمان شو خمام وجنی و خاون دم رالا وجن لکھ دی کوٹا کی ابل سوک نشتا نو خزا خو دزرن یہ نرمی او دزان غم دے ورسر او دخاون وی خدا تی خکی او پا دے غرز دعا کو چی دکی بساخ اللہ شی چ خوش د ځان اوسه نه داسې چې دا په ما څه چلو شو بې دې بي بي ته لاس کولې په غلط خیال دا یو درې کسې یو دوه رکعته لمونځ کوو. هغه وایي ښه زه دې دوه رکعته لمونځ وکړم. وایي خدایه چې دا کافر ما ته رانږدې نه شي. نو چې ورنږدې کېده چې درس را پرېوت بې الله ته شور وکړه دی خصوصات غږ نه کوم خو بیا وایي که دا ظالم مړ شو خو ما هم وژني او خاون هم راله وژني. په دې غرض یې دعا وکړه که خدای پاک پکې عقل پیدا کړي. وایي خدایه ته یې ښه کې روغ شو بیا ځان وسانده چې دا په ما څه چل کېږي. بیا ورته لاس کولې دومره ظالم بیا دا بي بي ودرېږه زه یو دوه رکعته لمونځ کوم. هغه وایي ښه چې لمونځ یې کوي خدایه چې دا کافر ورنږدې نه شي چې دا ځل ورنږدې کېده چې درس را پرېوت دا ځل دې بي بي دعا نه کړله خو د الله ته شورو کړې سترګې راوختې بس ځان کدنې شو دومره پیش په دې تکلیف کې چې دا ټول چل خو دې کې دی درې ځله په ما دا چلو شو. په سترګو کې ورته مینت کوي چې زما دې ته موبای خو ته دعا وکړه چې زه ښه شم. نه وی دعا وکړه وی خدایه ته یې ښه کړه زر چې خوشه معافي ته یې وغوښتل هغه سپیان یې راغوښتل. وی دا هغه خپل سړي له بوده او زه ول خپله لور ورکوم چې دې سره به همیشه خدمت سړی چاله لور ورکړي نو سامانونه به یې څومره ورکړي ښه په اکرام ښه په عزت ښه په درناوي رخصت کړه سره د لور نه. هلته ابراهیم علیه السلام چې دا ورسېد هغه ورته وایي مهیم خیر خو دې څه چلو شو. نو دا ورته وایي ان الله رد کید الکافر فی نهر واقد مولیدا دا کافر هغه مکرونه ټول خدای ختم کړه او دا د خدمتګار هم راکړه. وی راځي چې ځو واپس نو راغلی دو او لاړ درې بیا واپس فلسطین ته لاړ ابرون کلی دغه پورې د ابراهیم علیه السلام اولاد نو الکه مند به فوصله کو ښه تلوار مه کوه. نو دا مشره بیبي ورته وایي د تره لورې چې سیم زما نه خو د اولاد ونه شو اتیا کاله عمر دی دغه وخت کې د ابراهیم علیه السلام. نو ته دې بیبي سره دا چې ما له بادشاه راکړه دې سره نکاح وتړه که خدای پاک دې درکړي دا واده خبره درته کوم ښه پیغمبرانو ودونه کړي دي دا صحابس خبرې نه دي خو چې په هغه طریقې سړي وکړي نو خدای پاک پکې خیر برکت اچي. وا بس نکې ورسره وادو شو چې وادو شو پړم بزل خدای پاک اسماعیل علیه السلام ورک ګلالې زوی ښکلې خشتا دغه خدای پاک به پیغمبر کای نو دره کوټوالی نه بیا اندازې خشتا بیا اندازې ښکلې نو دا ماشوم به د مور غېږ کې نیول لوبوبې. نو د دې مشرې بیبي به زړه خفه چې خدایه خاوند زما د تره زوی دی
او دمر عمر نور سره تیر کړ او اولاد مې ته ونش او دا د مصر بی بی ده د بل قوم خدای پاک په ړومبي ځل اولاد ورکړ نو خفه به وه دا یو طبعي څیز دی ښځو کې وي نو دې خاوند ته یوه ورځ وایي وی صاحب زه چې دا ماشوم وینم ګلالې او د مور په غې کې ټوپونه وایي نو زه خفه کېږم نو که دوی جدا اوسېږي او زه جدا اوسېږم نو ښه به وي ځکه زما زړه کې بغض رانه شي حسد رانه شي زه به زما به دنیا هم خرابه شي خو خفګان زما د وس خبره نه وایي نو هغه خدای ته توجه وکړه خدای ته سوال کوي چې څه وکړم خدای پاک ورته وایي دا ښځه او زوی دې ته جدا کړه چې دا بیبي درته څه وایي په دې عمر وی کوم خو یې جدا کړم وی سویل طرف ته ځې یو ملایکه برته یو ځای وخورې د خدای هر څه کې رازونه دی سهار دې بیبي ته وایي دویمې ته چې راځه ماشوم دې ته په د سامان ماما نه راواش کړه کوډه هغه وخت زما نه فراس کا چې یې ماشوم راوړ روان شو دا مشره بیبي ورته په دیوال ګوري لږ ساعت یې خو ژړل خفه وه خو بیا زړه کې وایي چې تا ورته ویلي وو نو دوی ته روان شو افنا شو دا بیبي ورته نه وایي چې کوم خوازو دومره د ایمان خاوند نو پته نه لګي چې په څومره موده کې به راغلي او په څنګه طریقه زه په جس کې تلی یم د مکې مکرمې نه هغه ځای تقریبا 2000 میله لرې نو هغه راغله د مکې دې ځای ته راغله مکه مکرمه د درې غرونو مینځ دی اونیم په کې خاص نشته کیکر میکر یا زوزان یا پلوسا دا په خوړ کې نور نه انسان او نه حیوان او نه بل څه شو یو لکه کیکر اونه وه او خواته ډبه وه ملایکه راغله ده ته وایي دا یو ښځه به دلته پرېږدې او ته به ته ځې نو یوه ورځ دې مې ورسره تېره کړه بیا ته دې روان شو چې روان شو دا بیبي ورته وایي ابراهیمه ته کوم خواز یې نو دې ورته ګوري نه شاته سترګو نه اوښکې بیا دی بیا ورته وایي کوم خوا دی غږ نه کوي روان شو دې بیبي ورپسې منډه کړې نو چې هغه هغې منډه کړه دوم ته منډه کړه نو د شا نه شا د طرف نه ورته وایي وی الله امرک بهذا دا تا ته خدای ویلي دي او دا الله ته خدای نو دا بیبي وایي اذن لا یضیعن الله چې خدای در طویلی دی خدای به موږ نه ضایع کړ دومره دا کلک ایمان خاوند ده نو چې داسې پناه شو د مروا طرف ته راغی اوس نو د هغې طرف ته ودرېده او دعا یې وکړه قرآن شریف کې ذکر رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمته قليلا ثم اضطره الى عذاب النار وبئس المصير خدای دلته یو خار جوړ کړ او د هغې باشندګانو ته هر قسمه میوې ورکړي خو چې چا په کې ایمان نه وړي خدای ورته وایي چې کافر هم به ورکو دنیا کې زار چاله ورکو قسم دی چې مکې مکرمې ته لاړ شي د دنیا هر قسمه میوه خپلې او تازه او ارزانه او دی غرونه سورانا تک تو غرمو نه پکې اوپشتا نه و ناشتا تازه خدای را ناسا دا سی میوه بنی چی پا مکم کرده مکی او دا سی میوه شتا چی تاسو پا خوب کم ندری دلی لار دا بی بی اما شم چرا ناستا دا سوچ کی جنا بس کی یو رس تیره شد دو رس تیره شد اقا خوراس کا چی ورکتا رو اقا تب چې ختم شو بم ختم شي نو سینه کې پی ختم شو چې پی ختم شو نو اما شم په جړا شو جړلې یو راځي او جړل به په بل دا وای دا ما شم په بدن مری خامخا لکه زما سینه کې پی نشته
او زب امرم خودی با زمان مخ کی مری معاشم دے انچه دندن امرگ بسنگ برداش کن نو دا سے صفا تاو خطا صفا نزدی دے رہے ہو کہ یو انسان چرتا ہوئی رم بے با بلا دے رہے اخکارا شو ماروا وی یار دے بلی تب اوخی جم نو دے با دے معاشم تم قتل اگا دے پاڑا بکی بے جنگڑا شان جوڑا کڑو قتل بے ہوتا آنو چکم دے کی بورتا نخکار دلتا کی بے مند اوالا تو صفا و ماروا میانس کی وہ زلہ مندی والی دے آقا مندی زمان دا جان دا عبادت یا حصہ دا آقا کلی بی بی یادگار پا ومزل چی ماروا تاورا سیر نو دے ما شب دا طرف آواز باورے دے نو دا عربے کی زمان پیغمبر نقل کردے ویسوح سوکی چپ چلک انگان اندک آواز که زمونگ امداد کولی شی آواز می دیم آورد را ملیکه والا دیتا وی غم مکم خپیدا سکڑا بسو برو قطی دا زمزم اوم دیتی زم شگر آتاو که شگر آتاو که زمو خکولی پیغمبر وی که شگر تینو آتاو کدی بیم با چینا چی داگم با نهر با اور طول خار که بگرده دا دلیت را دیم او گوڑی تی ڈک دا سی عبودی چی تر قیامت پوری نخلاسی گی نی قوت کی فرق راز طول خار کیوس دی او مدینی تم رسی او سم راجیان نوڑی او پلی باٹرو کی ٹس چیوی دی دا زندہ موجزہ دا لیتی بھی دا قربان ہے دا دا وعدہ دا نیک وعدہ اصال دے گوارے دول سورناو نوک ہے اور دم توبو نکے یعنی ودونا بمسپیری خوشحالا شو چی بی بیو بوس کرے ویزا خوراس کا سر بگور کو چو چیو بیوس کرے سینہ کیو پی پیدا شو اما شم تا پی آورو سی دل آغم چپ شو بے مدی بوٹو موٹو کی گر زیندہ دا پانے بے خوڑا لی نور خسنو ازال لدہ اس کھلے پا خشو دے پانو سا دے کرکنو پانا چی سڑی خوری یادا بھٹو ناگا خلی پخی گی نبیہ وی چرتا مخا مخا بگو نبیہ وی پدے گٹھو کی گر زیدہ چرتا چر مخ کے بے ہوشتا گر بوڑے بے ہوشتا ناو سب سارا بے ہوشتا ناگا بے بے اورخ چرتا سپن کانا چی سپن کانا لے راکھلا سیدہ بسر کی کئی دیتا چک ماخ ہوئی عربے کے ورطہ زنت ہوئے نا پتی بے چرتا اور بلکی ڈوکے بہو آگشتا وہاں بے گرمہ کر کہنے گا بے قوڑ لے چی سڑی ہوں گیار سفری گنگٹی پوری نا خوشا چرمخ کے ہوں گو دا گربوڑی مربوڑی ختم ش نا دا سی اور اخکار پسی گرزیا ماشن بے سملولے دا اخکار پسی نیورا دا سی لرے لاؤں چه واپس شو گور یو لوی بلاس ماره ده او ده ماشم سرا والا آف او سر پی ورخ کتا کرده ده و ده ده زل یو درز ناره که جزا اغا ماشم می اغا ممرال خوڑی ده خوزلیم سبری گینا غلی غلی رانز دی کی گی او گوری چی سمرا بی خوڑی لی چی رانز دی شو چی گوری ده زمری ده ماشم نده خوڑی لی کلا والا والا سونه سٹی کلا والا مخ سٹی کلا والا خپی سٹی او دا ماشم برتا دلان دینا خان دی دا نورم حیرانم شخو یریگی پزان دیز مری ور تو کتل ناوال خوبا دین یار وار خدا از مری زر سلامی شو لکه دا خپل سپیچ مالک دا زر لکه درکی دا وی ولکه بے قرام وہ تی پکی مو آخے لوٹ فکر کی نو اس دور تا دا سداز مرے تو را تو شو تو را تو لکا دا تا خپل سپیچی مالک تا تاوی گی او دا سی ور تا پوزے وی کلا ور تا دنکھائی او دا سی لاغ تیز مرے چه دا را را نا دا ماشم لاسون لامدو
او جگ جوڑ دے او خان دے نو دا والانی نا پا سجدہ پریواتا خودے تھے خودے تھے شکریہ دا کی چھ خدا ہے سنبلانا دے زمان بچی بچ کے نو پا سجدہ پرتا دا خودے تھے جاڑی نو شکریہ مدا کی جاڑی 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 دیکھی اور انا اولی دلا دا دا غزین خورش دا سلانا دا سلانا یو قابل خورش پس سجده بانه دا سی ورقلی دا چه لان یو گٹه دا پاغی سر ورقه او تندی خوکشی و خدا پا در دلو پیدنه نو چه دیر سات تیر شو نو دی تندی در شو رو گه نو سر ای رو چت که چه ویک پا تندی لاسو زخمیشی و چه لان دی گٹه و کتل آتول دا بینو لڑلی و داوی دا گٹه خبر او باسه او دا زان سرک دم از اما خواند ابراهیم را غیر در طور قصه بار بگ ابراهیم علیه السلام را غیر یو کال پس دیور دا زمزم خون آغم دیر خوش آرش بیور تا زمری قصه بگر بیور تا گٹه وی وی گٹه سشو وی دار وی قدل تا با یو کوتا جوڑو دا با پاگی کن دو دا کا حجر اسود دے چھ خلق کی خکولے دا دا یو ناوی برکت دے ویرنا دے کم دے پوری دے دل دا سے پاندازے وردوں خود دے وی خد آق دے نا چھ خلق رازی پہ یو خاص جامع کی برا دے دے تمی قاتو ناوی بیوی زمری چھ زمان دے بچی حفاظت کردے دمرا علاقو کی خکار بن حل تخکار بن اخکار خو خو پا دغی کیوں سیگی پا بوٹو کی پا اونو کی وی زنگلی اونے بوٹی دارے بل بندی دیتا دا حرم زمکہ اٹھ تقریبا نہ ملا مربع جدیتا چیزی نہ ملا دی بازے کی دری ملا دی بازے کی وہ ملا دی دا فاصلہ دیتا دا حرم زمکہ اٹھ ناغی کی خود رو اونا دا پخپل چی شوی او خود رو واخد دا پخپل چی شوی دارے بل بندی بیتی تلید بیتی فاقن چرت یو قافل راتلا دا غر نشاط دره یو غر دی جبلی بی قبیس ورطا نو دوی خود دا گرونو میز که دوی چا لیدل مکر طول دا گرونو میز که واقع قافل آگی پڑاو چولو گول چی دل تا دا سی مارغ گرزی پا آوانکی دا و بو مارغ ناگی یو بل تاوی دا مارغ خدا سی معلومی لکه دا و بو مارغ چی او دل تا جوڑی چشمہ لگ یو سڑی توی تا کرتا او خیجا او گورا یو سڑی کرتا رو خا چلری نا گوری زنانو ار تحکن ری او بو ار تحکن ری دے دے زنان لرا و تی تو سو کی دے ور تالوے لگ وی کسنا اجازتی من با دل تارا شکورو نا بجو وی بلکل اجازت تے خوبو باندے با دعوان نکاوے وی خڑے را خلو صاف خبر بکی اگیتا سڑی لاروی دا خو ناشنا خبر دی او زنانا دا ما علق تی ورسا او بلی اگیران او بے ستڑی مشو دا غوشو او بے کورونا جوڑ دقا زینب کورونا شو زمزم وی جندم سنگ دی وی جندم خوڑیر سخت سے وی خچ خاون دی راش ورد سلام ہوا ہے اور توائے چھ دا درشل دا کوٹے دے بدلک چھا غرا ہے اسماعیل علیہ السلام آخام دے تلان دے کور کی انوار و برکات محسوس ہو یہ منکر ہم سکنے دے راگلے یو سپین گر راگلے اوڈے خکلستانے وی سی وی وستے تا پوسک بیاسو اے ماور تالو اے بیسو وی بیدوے چھ دا درشل دے بدلک یقت سلام آئے وی خدا دے اوپی جن میں نا وی دا میں پلارو او تو درشلی تا دا کور شکایت کرده زپ مخا دیخا اگه پری خود بلوا دیو گل کما خزا چی دا کور تکلیب بارنو خلق تاوی دا سپیر خزا خزو که دا مرداری دا تکلیفونا با بیانه سپیر شکر بنا دا
بیا ابراہیم اسماعیل علیہ السلام بل وادو کی بیا بل کتن لرا ابراہیم بیا تا پوتو پی چکورے دا گا چھوارا گے بیا اسماعیل نو اخذ توی ناری نمس شو بیا خودتنی دیکھ کار نا وی جندم سنگ دی وی سیب جندم خو خدی وی سنگ دا خدی وی وقی میرا اوڑی خواهم وقی اخرو ور پسی بوس کو دوی اکڑا وی خدای دا دی پا وقی بو کی برکت واسی وی خواهم چی دراش سلام مرتو ہے اور توی دا درشل دی محفوظ ساتی چا غر آگی دا بی بی ورطوی بابا جی کی نا دا اوخی نا کشا لاسخ پیویزا نوڑے بدر کن بخا وی نا چرا آگی اگر بے برکات محسوسو دے خزی تمی من کرا سم کرا آگلی دی وی دا قشانی اخ کلی سنی را آگلی ستے تا پوسکا بے ماں ورطا دا وقی دا بو خبرو کلو دوی اوکا دا مخ کلی پیغمبر وی دا ابراہیم علیہ السلام دا دعا دا برکات دی چی پا مکہ مکرمہ کی طول عمر سڑی اسیر وقی کلی بور پس اس کی زمزم خیٹ بے نخرا دی یعنی بل دے کی چی دو وقت تک وقت اخری و بور پس اکی کئی تو ملک کرا دی ویدا دا ابراہیم علیہ السلام بیر آگلی دا بیت اللہ جو دا دا پیغمبران و دونر تماوے بے خودے دا موسیٰ علیہ السلام وعد ذکر کرد موسیٰ علیہ السلام دا یو وعد دا پارا لس کالا گڑی تی اللہ ضروری دی مدین کی دا مدین تا تلے کم علاقہ کی چی بیو سیدن نو لس کالے اور سر جن تیر کرد او خدا بیان کرد و جا رجل من اقصى المدینة اسعى قال ان الملا یاتمرون بک لیقتلوه فخرج انی لکن من الناسین فخرج من خائف ترقب قال رب نجنی من القوم الظالمین بے او خدا وی ولما توجہ تلقا مدین قال اسا ربی ان یهدینی سوا السبیل ولما ورد ما مدین وجد علیہم متمن الناس یسقون وجد من دونهما امراتين تزودان ورغي بخور او يو كوي دي غدبانو غدو بكي او يو دبجي نكي والاني دي خبل غدو تاغي يبو تنرازي دي ورغي لا پیغمبرنو فا پیغمبران دا پیغمبران مخكب دلوی اخلاق و دا کردار حامل دان نو دي ازلو كي وي شر دي مظلومانو سر دا غدو چه لیا ولی نپریش ناغی تاوی تاسو ولی گڑی چی لینا را مرانی دے کمی وی منگو بڑی شروع تھی نا دے گڑ بانونا چی و بپاتی شینا منگوڑو چی لیو لورکا اپنا رے بڑا دے رو رو مستا دیو ازد اللہ براو باس آگا گٹا بورقا دا غرونو دا کوی دیخ کتے چی واتو کسانو براو کرل دا زان لراو کرل او بیو لورکی آگی تاوی زی و بوسکی و زی گڑی چی لیو پکڑو لارک دا وقت نا لارو دی بچون ان خود دا وقت نا آگلی وی دا قشانی او سڑیو مسافر معلومی دا امون لیو من وقت کلی وی آقا سو شو وی آقا فال دونی سرکی ناس خدای ویو سمت و اللہ الی جل فقال رب اللہ انی لما انزلت ایلی من خیر فقیر یو سوری سرکی ناس وی خدای دستا خیر تا مختاجی ساس بابرا لدہ جن برابر گی نکہ دا فرعون را تختیر دلی شرال خدے پاکنی فجات احداؤما جاتو احداؤما تبشیہ لستحیاء قالت النبی دوک لینجی کا جرما سقیت رنا فلما جاہو وقص علی القصص قال لا تخفن جوت من القوم الظالمین یا وجی نیرانا وی پلار میں غست تا موسر احسان کردے لار پا غرونو کدا سے تبت دا غجم گردے تورا سے لاری بڑو دوار پلار ور توی دا تسو کی وی دا قشان دا مصر نرا علم یو سڑی نانا پا قطع قتل شوید اور خبی میں رک کی بھی بے پھر آن نا وی دا دل دا داغا بادشی نشتا بے اگر دوارو خویند کی ور توی سیب دا من خرور نشتا دی برا لگڑی چین لے سڑی دیر حیاناک سڑی دے و پالا وان دے یا با تستاجر و انہ خیر من استاجر تل قوی علمی اما انا دارم دیو طاقت لارے خوشحالو آقا ورطوی زد ادوار لوریانو کی اون لور در کم خود اما که ناگڑی چه لیا تکال ساره او کلس تیو سر رو دیر اخر دیو دوی دیر اخر قال ذالک بینی و بینک ایم الاجلین قدویت فلا ادوار علی واللہ علا ما نقول
لس کال گڑی چلے وسر نے بے خزر روانہ کی وزم وطن وی ڈیرہ خدا خدا دے بوزا فلا رب خدے پی عمر دعوا دو بے عیسی علیہ السلام وعدہ نے کرے فرست بکے او یحیی علیہ السلام دعوا دو کو سر وجل شے بادشاہ ظالم نور سر وعدہ کر تن وی رانا والا دبو دا سکے اخذ ورتوی دا مولا سے ختم کر کے دی خود مو خلاف خبر گئی او قوم پر ادب الوش اگر بیروت کیو او دا سپیس پیان او پس بانا نو کہ دا کرونا والتے والا سر سر تے والا نے تنے ال تا خد ز بیروت تتن زیارت لے یو لوی جامع مسجد دی جامع عمر بن خطاب او سر دے بادشاہ تروڑ دے مست دمشق کیا کہ جمعات کے سر دے کہ کم کہ حضرت حسین سر پا برانڈا کے خط ما چې د سر ولې دوه به معلومات کړه ما یې خدای خلق ته خې کده حضرت حسین نصر دې ظالم پرې کړې وي په دا غن دا د لوی شخصیت یو لوی پیغمبر خخته به زمو خپل پیغمبر یو لس ودونه کړی او سلور لوریان واده کړی په آسان طریقه د یو بیبي محرم د سلور سوات یارو په نه زیات تدراله صرف یو بیبي و چې یو بادشاہ ولا وکړه نجاشی بادشاہ ام حبیبہ اغید اخپل طرف زر اشرفی مقرن کی نور پاسان ودو نکڑی دی دق شان وعدہ چی سمر پاسان ہے او سمر دا نخری مخری پکینی سڑی خوب وعدہ کئی کن سڑی کلوری خوری وعدہ کئی ہے کزوی غیل وعدہ کئی نو چی سمر آسانی بھی پا معاشرہ کی دا غی خیر و برکت ہے او چی سمر پکی دا ناروائی او دا تاویل ماویل او بیلویل محرون دا غی انجام خدی خدای زمون دې برادر دا واده مبارک او ستاسو دې محلې د پاره د خیر او د برکت ذریعہ وګرځي درود شریف وای الحمدلله رب العالمین خدای دا حاضر جمع ما د دې دا بچټول نه کار صالحان دا چا چې واده دې خدای دا واده بختور کی او دې علاقې د پاره د خیر او د برکت او د سنت یو رناو ہے ذریعہ گرد خدای دستان سو زمان طول رسمون و رواجون در شریعت مطابق ہے